او دب اهم سوال دی هغه دی ضرور وی چې ز مسافر يم د پلار سره او زمون په شریکه یا زمون دکان دی د پلار دکان دی زو سره پکې نو زما پلارو مسافر دی زم مسافر يم او زما پلار دوه خزي کړی دی نو زما مور له خرچه نه ور کوي کومه دغه پوره کیږي او کومه ضرورت دی یعنی ابلې خزي طرف ته توجه ډیره ده زما مور طرف ته توجه کومه ده نو زه دسې کار کومه چې د دې دوکان نه هر میاشت زه پیسې راوړم خپلې مور له لېږم پوه شوې ولې لېږي پلار یې نفقه نه ورکوي نان نفقه نه ورکوي نو دې رالېږي دا پیسې لېږي نو زما دا کار جایز دی او که نه رشته څو یې تاسو کوم مفتیان یې ودرېد چې ما دې مفتیان دي کنه جایز دي که نه بعض وایي جایز دي بس ناجایز پکې څوک وایي اتفاق هم دی لکه جایز دي ولي ده خو سياسات جايز ندي وزعاتي نورتو ده قولي شريكم ندي ده مال ده چا ده ده پلار ده قولي انت خلا شریک وی دا مال شریک هم نلی دا پلار مال لی دی دا پلار سر دکان کی کار کی راشی اوز دی مسئلی لی ندی جائز دی زوی لی چی اول دی قانون پا دی مسئلی یاد کی ندی جائز دی زوی لی چی دا پلار دا مال نسر والی مگر پا اجازت داغا زکی چی پلار دی امانتگر کرده دی پا خپل مال باندی نو دی خیانت نیشی کوری اول خدا مسئلہ یاد ہے نو چی دا پلار راولا گی دو دی زوی تے اوالکو مال او دکان چی زوی دا دکان دا ماتا تا والا کڑے دے دا پیسی دا گل ماتا تا والا کڑی نو دل جائز دی چی دے بگی خپل تصروف ہوگی نیش امانت شکر لکہ تم ابوز خپل دکان تا و مات دا ہوئے چی دا گل ماتا تا والا کڑی دا زب بگی خپل کار کو ہاں کنه زن لبگی چه پچاس و پچیس و بیس و نیشه ما گسته زکی چی دا پا ما سر امانت تی کنه نو اول خوزن پا دی پو که چی دا زوی دا پلار پا مال کی گوتی نیشه واجه رزو دا دی مور دی کسیلا نو دا مور دری حالات کی دیشی یوا دا پلار که دا مور لخرچه لیگی خو آل تا مور کسی دیری که اکثر دا بنی نی دوی بید زن نپا که کسی جوڑه لکه دومره خرچه ولی گلی جی پوره ده تجربه داگه چه چه دو دری سلور خزی دومره پیسی ولی گلی جی پوره دو خواهگه کسی جورنه آنه یو آقا پلا نیله دیسی آقا او دا اوز داگه زوی ده نده ده خپل مور ده پار لگیه ده دیزنه پیسی را لیولی گی دیسی تیم که لیگل دلم ناروا دی او ده ده مور هم ده ده پلار نه پا پت طریقه پیسی نیشه آغسته ولی زکی چه آقا خپل زموری پوره کرده ده حلم دے کنے دے خدی بچی نے سپکاری دی زوی لے دی ٹیم کی نا سپکار دی چی دا مور پوک بارک اللہ فی دا مور پوک چی بس دے مور دا کہ پوری دے کمی چی در لے گری دی ہاں کزیاتی ستا پی زر دیر سوزی او دیر دقو سر رکی خو تالم دا پلار خرچے در کئی کنے اغین را ولیگا یو ویلیگا تا پلار دی گلی دی تم پروتی او طولو دی براتی خو تر اوال سو ویلیگا دویم حال دا دی چی دا سڑی دی خزی لی دوم را مال نور که چی رای دی پار کافی شی نو دی خزی لی جائز دی دی خزی لی چی دی خاون دوم را سوالی چی خپل زورت بی پورا که چال جائز دی تکی یاد که خزی لی یہ سلیل اولی نہیں جائز دے علاقلا امانت تے خود خزی سر خو امانت نہیں دے گا دے سلی دا خز امانت یعنی دیتا اولی تے چوکی دیری کاؤ زمان دا مال
الک لزیموری ور کړی دا ځکه ما تاسو ته دین ګور ایسی آسان نه دی چې را دی یو ته یو مولا سره د بدری ورځی کې نو ته په ټولي مسلې یاد شي او په دې باندې دلیل سره چې هغه ستای شي ځان له ضرورت مطابق ابو سفیان خزا د رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله ابو سفیان خرچه کې سخت او مال دومره سن را کی چې زما پوری شي زما د بچو رسول الله صلی الله علیه و آله مال ته هغه ستای شي خو ما یکفی کی چې څومره ستا ضرورت په خطرې کې سره دریم حال دا دی چې دا سړی خپلې ښځې له خرچه نه لېږي او ښځه به بل ملک کې ده نو د خاوند نه مال نشي اخیستی بیا هم دې الک له نه دي جایز چې د پلار د مال نه مال له وبسي او مور له ولېږي ځکه چې ده ته امانت اوله شوی دی نو دی به څه کوي پلار ته به نصیحت کوي بارک الله فیک په ښه طریقې سره په ادب په چوکاټ کې چې پلاره دغه مور موږ ته ناسته ده زموږ په انتظار کې ده هغې له هم خرچه ورکوو څنګه چې دا بل ستاسو یعنی کور واله ده دا هم ستاسو کور واله ده د دې هم په تاسو حق دی په طریقه په ښایسته انداز نو که اثر یې پرې وکړو صحیح ده که اثر یې پرې ونه کړو الله به تې تپوس کې خو بیا هم دې زوی له نه دي جایز نو په کوم ځای کې زوی ته گنجایش میلاو شو د مال د اغستو یو ځای کې نشتی ځکه چې غټه مسله دا ده چې دی په دې دکان باندې څه دی ذمهوار ټاکلی دی چې ته به زما د مال څه کې څوکۍ به کې او دا حق د ده پلار د ده نه دی خوړلی د چا حق یې خوړلی د ده د مور د خپلې ښځې د هغې ورسره کار دی او هغه ترې اخیستی شي که هغه د دې مال ته رسېدی شي دومره څومره چې د هغې ورته ضرورت وي پوه شوې بې په دې باندې به اکتفا